بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم کتونکو، کاشف عارف یم. دا وخت د ریډیو پاکستان پیښور څانګې چې کوم مرکزی دفتر دی په هغې کې موجود یم. دا هغه بلډینګ دی چې په کال 1915 کې صدر پاکستان ضیاء الحق جوړ کړی و. د افتتاح هغه کړی و، سنگ بنیاد هغه ایښی و. دې بلډینګ ته 13 ورځ چې کوم دی د پی ټی آی کارکنانو د احتجاج له وجې هغه شرپسنده خلک دلته را دننه شوي وو او دلته یې اور لګولی و. ټول بلډینګ که تاسو ته ښکاري، موږ به تاسو ته ټول بلډینګ ښیو. دغه ټول بلډینګ چې کوم د ریډیو پاکستان ریکارډ و، په دې کې دننه ټول بلډینګ سوځېدلی دی. دلته به تاسو فرنیچر ګورئ چې کوم د دفتري فرنیچر و. بیا دلته د پاکستان چې کوم اے پی پی نیوز ایجنسی ده، اسوسییټډ پریس آف پاکستان، د هغې دفتر هم و دلته. په هغې کې هم ریکارډ سوځولی شوی دی. دلته به موږ دننه ځو. دننه چې کوم فرست فلور دی د هغې دغه به تاسو ته ښیو. نن دویمه ورځ ده. دلته ټول هر څه چې کوم دی دا تاسو کتلی شئ. دا دفتري کمرې دي. په دې کې چې کوم دی ټولې المارۍ سوځېدلي دي، ریکارډ سوځېدلی دی. اوس هم لوګي راخیږي. هر څه یې رشي. بلډینګ په مکمله توګه باندې تباه شوی دی. دا هم دفترونه دي. دلته موږ مخکې ځو، تاسو ته به دغه حال احوال ښیو. چې کوم د ریډیو پاکستان دفتر دی، دلته تاسو کتلی شئ د دې سکرینونه په مکمله توګه باندې دلته توړ پوړ شوی دی. دفتري سامان چې کوم دی هغه سوځېدلی دی، هغه مات شوی دی. بیا دغه هم ویلی کېږي چې دلته نه چې کوم دفتري سامان و، کوم مایکونه و، کوم هر څه هغه وړلی شوي دي، بهر غلوړي دي. دلته به موږ تاسو ته نور حال احوال نه به هم تاسو خبرو موږ سره اوسئ. بسم الله الرحمن الرحیم. جی زما نوم سردار اعظم خان دی. زه سینیئر پروډیوسر یم ریډیو پاکستان پیښور کې او د ریډیو پاکستان پی آر او هم یم. پرون چې موږ سره کوم دلته یو انتهایي بده واقعه وشوه، زه خو به ورته دا وایم، یو داسې پیښه وشوه چې زموږ زړونه مات دي. د ریډیو پاکستان چې دی دا یو دومره تاریخي زموږ یو ځای دی چې دې ځای نه د لومړي ځل د پاکستان اعلان شو. دا ریډیو پاکستان پیښور و چې عبدالله جان مقوم صاحب د شپې 12 بجې چې کله روز بدلېده نو هغه یو اعلان کړی و، مبارکي یې ورکړې وه خلکو ته د پاکستان د جوړېدو. او دې ځای نه زموږ 3 چینلې داسې دي چې هغه همیش دپاره اونیر وي، عقل هم نه بندېږي. او نن هغه 3 واړه چینلې خاموش دي، د هغه ژبه نشته. دغه وجه دا دی چې زما شا په شا دا کوم چې تاسو دا بلډینګ ګورئ، دا ریډیو پاکستان بلډینګ دی. دا بلډینګ چې دی دا خو 1985 کې په 28 اپریل 1985 کې دا جوړ شو، د افتتاح شوی وه. خو دا اداره چې دی دا 1937 کې جوړ شو، 35 کې جوړ شو. 1935 نه واله تر دې مودې پورې دې زموږ د عوامو له انټرټینمنټ هم ورکړی دی، انفوټینمنټ هم ورکړی دی، ایجوکیشن هم ورکړی دی او انفارمیشن هم ورکړی دی. 2 ورځې وشوې دا اداره چې دا خاموشه ده. ریډیو پاکستان په حواله باندې موږ وایو چې دا د قوم آواز دی. نو دې نه تاسو اندازه ولګوئ نن د پښتون قوم، د پاکستانی قوم ژبه نشته، ځکه چې ریډیو پاکستان نن مایکروفون بند دی، سوځېدلی دی، اور لګېدلی دی. جی کتونکو، دلته چې کوم دی دا تقریبا 4م فلور دی. دلته چې کوم دی ریکارډ روم دی. دا ریکارډ روم کې که تاسو کتلی شئ دلته اوس هم اور لګېدلی دی. او چې څومره کاغذونه وو نو ټول په مکمله توګه باندې ایره شوي دي. دا تاسو ته به ښکاري اور لګېدلی دی. د اور لمبې چې کوم دي نن دویمه ورځ ده، هغه اوس هم د اور لمبې راخیږي. دلته نه شیشې چې کوم دي ټولې ماتې شوي دي. یو افسوسناکه پیښه پرون مخې ته راغلې وه چې په هغې کې د ریډیو پاکستان چې کوم څومره ریکارډ دی، څومره د کلونو کلونو ریکارډ ټول سوځولی شوی دی. او بیا تاسو ته به ښکاري دغه ایرې تاسو کتلی شئ تر دې حده پورې سوځولی شوی دی چې د دې په بیا جوړولو کې تقریبا کلونه به ولګي. خو جوړ خو به شي، بلډینګ خو به جوړ شي، خو دغه ریکارډ چې کوم ضایع شو، دغه د کلونو زوړ ریکارډ چې کوم ضایع شو، دا بیا ترلاسه کول ډېره ګرانه ده.